خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. دا دعا متعلق بحثونه تیرو جمعو کې څه بیان شو. په تیرو جمعه کې یو بحث هغه موږ دا ذکر کاوه، اسباب قبولیت الدعا، کم اسباب دي چې سړی اختیار کی شفای سره به دعاګانې قبول شي. پای کې تقریبا یو پنځه اسباب هغه مخکې موږ بیان کړي وو تیرو جمعه کې، نور اسباب نن بیان کوم. شپغم سبب چاغه مونږ یې اختیار کو چې مونږ دعاګانې په الله قبلی، هغه د التقرب بالنوافل بعد الفرائض، د فرض نه علاوه، فرضي عبادت نه علاوه نفلونه کول، سنت کول، دا سبب دی د پاره د قبولیت د دعا. دا نفلونو دغې ډېر شی فیدې، لکه یو فیدې هغه دا ده چې په ورځ د قیامت باندې کله سړی د الله سره مخامخ شي او الله سره حساب کتاب شروع کی، نو د فرایضو تپوس کوي. کله چې فرضو کې نقصان وي د سړی، نو الله به په ورځ د قیامت باندې ملایکو ته ووایي چې زما د بنده لپاره نفلونه وګورئ، چا نفلونه په دې سره د فرضو اکمال شي، دا پوره شي، کم نقصان پکې راغلی خشوع خضوع کې وغیرہ، نو په دې نوافلو سره به دا فرایض مکمل کیږي. خاص کر په دې وخت کې موږ لره د فرایضو نه علاوه د نوافلو ډېر اهتمام پکار دی، اگر چې موږ د فرضو اهتمام دومره نه کوو، په نوافل او سنت د دې اهتمام به ډېر کوو، ځکه د فتنو دور دی، په دې کې زموږ په دې مانځه کې ډېر زیات نقصانات زمون نه واقع کیږي، خشوع زمون خراب وي، توجه زمون خراب وي، په خپل مانځه باندې موږ ځان نه پوهیږو. دا نوافل به د پاره کو ډېر زیات چې په ورځ د قیامت دا فرض زمونږ مکمل شي. بل فائدې هغه دا ده چې هغه زمونږ دلته په دې موضوع کې مقصود ده، هغه دا ده چې کوم سړی نوافل ډېر کوي، نو الله ورې به دعاګانې ښې قبلوي. دا یو صحیح حدیث بخاری کې راغلی دی او تاسو اورېدلی هم دی بار بار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے اللہ فرمائی دیتا حدیث قدسی بھی لکی، اللہ فرمائی من عاد لی ولیا فقد آذنتو بالحرب، چاچے زما دا دوست سر دشمنی وکلا نو زما وتا اعلان جنگ دے، دی سڑی سر زما جنگ دے، اللہ فرمائی. او بیا اللہ فرمائی چھے وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترستوه علیہ، ما تخپل بندہ دا ببل شدوم رنشی نزدی کے دلے سمر چیف فرائض باندی بات نزدی کی، چھے سڑے فرض منز کئی فرائض ادا کئی دا اللہ تدیر نزدی کی. خو بیا اللہ وی فرمائی وما یزال عبدی یتقرب الی بن نوافر، خو دی فرائضنا علاوام زما بندہ وی ہمیشہ لگیائی ما تا زان نزدی کی پا نوافر ہو باندے، چکل دے پا نوافر ما تا نازان نزدی کی حتی احبہو، تر دې چې د دې سړی سراسر د نوافل په وجه محبت شروع کوم، نو کله چې زه سم محبت وکم نو فکنت سمعه الذي يسمع بي وبصره الذي يبصر بي، نو بیا زر د غوږونه شم چې دې پې اورېدل کوي، زر د سترګې شم چې دې پې لیدل کوي، زر د لاسونه شم چې دې پې نیول کوي، زر د خپې شم چې پای باندې دې تل کوي. ادائی مطلب مخ کے بیان کرے حافظ ابن کثیر اغه فرمائی دی حدیث مطلب دا دے چھ اللہ وے زرد غوگون استر گی لاسون خپیشم دا مانا دا چھ دد لاسون غوگون استر گی خپی دا بٹول زما پخو خ استعمالی گی، چھ ز سم غوڑ مقشان بدان دمون دے استعمالی گی. نبی پائے کی دا الفاظ براغری دی و ان سالنی لاعطینہ، زردی بندہ کو گن استر کی شم ہو کدے زمان سوال کی زبول اور کوم وس چسو گاڑی زبول اور کوم، ولا ان استعاذ بی لاعیدنہ، او کدے مان پنئی گاڑی کو
دے ما باندې پنای غوړی د شر ناصر مصیبت نزول پنای ور کوم دا حدیث سری دلیل دی بدی باندې چې څومره سړی نوافل ډیر کوي هغه نه بو صلی الله مین پیدا کیه او چې مین وسره پیدا شید الله نبی ار د دعاګانې و الله قبلې همیشه د پاره نو څو غواړي چې زما دعاګار دی قبول شي د نوافل اهتمام دی کوي د سنت اهتمام دی کوي او ورے بدی وقت کی دیر خلق آد فرض اہتمام نے کی سنت خلا در کنار اور نوافل در کنار مونگے اس فرض خو خام خا زمنگ ذمہ داری دا خو بکو لیکن داغین علاوہ اللہ دا پار مزید سکون بکاری سنت و منکو دا غی اہتمام دا نوافل اہتمام منکو خاص کر دا شپیر تہجد دا غی با اہتمام منکو چی دا غی دیر زیاد خا آثارات تھی دا انسان پا جون کردی را تبدیلی را ولی اور دیر مشکلات پا غی بانی حل کی گی وم سبب چی باغی بان زمنگ دعا گان قبلی گی نغر کثرت الدعا فی الرخا منگ باپ حالات دراحت کی د خوشحالی کی بڑی دعا گان غواڑو زمنگ بے پسخت کی اللہ دعا گان خی قبلی یہ حدیث صحیح کے راغلی دی امام بحقی شعب الایمان کی نقل کرے شیخ البانی رحم اللہ سلسلۃ الحدیث صحیح کی نقل کرے دی صحیح حدیث تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سر رہو اَن يستجیب اللہ لہو فی الشدائد والکرب فلیکثر الدعاء فی الرخائے وہ ایک سوک دا خوش آلئی چھ زما دی اللہ دعا گانی قبول کی پا سختو کی پا مشکلات پا تکالج کوئی فلیکثر الدعاء فی الرخائے نبید دیر دعا گانی پا حالات دراحت کی غواری تو خوش آلئی پا حالات کی دیر زیاد دعا گانی غوارا من بدا خلق کو انتظار نہ جوړو لکه انشاء الله رب العالمین د باز خلق د غیب بدی بیان کړي کمایتی کریمه چې ماول سره خطبه کی پیغام دار الله فرمای و اذا انعمنا علی الانسان اعرض ونا بجانبه کله چې منګ انسان باندې احسان وکړو نعمتونه په الله منګ راو ورو ډیر خیر ورو ورکو خوشحالي پر راولي نو اعرض دې مخواړي د الله ر دین نه د الله مخواړي ونا بجانبه خپل ډډ لري کی لکه دا زمنګ د ډیر خلق دا حال دی چی کل منگ باندی خوشحالی راشی منگ دا اللہ نے بغاوت کو منگ دا اللہ دشمنی تے بے بڑی وحلی زمن کار با خوشحالی کے سی اور خوشحالی کی سنت طریقہ صد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغا عمل داو اور منگ کے خودری بدا دی چی کل سڑی بانی خوشحالی راشی نو دے با الحمدللہ وی شکر بد اللہ دا کئی سیدہ بانی با پریوزی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا بچی کل دا خوشحالی خبر راگی ضرب پا سیدہ بانی پریو دو دا اللہ شکر بے دا کاو ازمن خلق بالکل الٹا چلی گی منگ الٹا چلی گا گرا منگ بچ کر خوشحالی راش منگ اللہ دشمنی تو بڑی وہ منگ گڑا گانی شروع کو منگ چر سنو کبا کن بے کسی مالا والتا زمن کار میں ڈم چوری دلتا چ منگ با نکل خوشحالی راش دا غلط طریقہ را زمانو اللہ وی اعرضا دے مخ واڑے چکر از پہ احسان وکم وانا بجانبه دے خپل ڈڑ لری کی بیا دا اللہ دا عبادت بیان کے دے جمعہ تے بہن راضی سر مون تے نوے پاتی پور عبادت کی بدن سستی کی گی پکار دچ بڑی خوشحالی کی منگ ٹور نہ مخ کے مخ کے اللہ بندگی کو ولے و اذا مسه الشر فذو دعاء عريض ہاں کل چوت تکلیف و رسی گی اللہ وی کل چ دی انسان تے تکلیف و رسی گی فذو دعاء عريض بے پلن پلن دعا گانے کی اگدی اگدی دعا گانے بکئی مخ کی بغٹ چڑ سی پوڑ ری غٹ فحاش پر دنا نہیں او چ کل بے تکلیف راشی مخ کی سب کی بدے بے ناستی اول تبے اگدی اگدی دعا گانے کی ہاں کل دی سر بیا خوشی ہم خرا لیکن اکثر دسی وشی چکل حاجت اللہ پورا کی بے بیر تو الٹے شی آلتا لیکن سنچ اللہ دا مشرکان بارکی ویلی فیدہ رکیبو فی الفلکی دعو اللہ مخلصین لہ الدین کل شدہ مشرکان پا کشتو کی سوارشی پا دریاب کی او مشکل پر آشی مخلصین لہ الدین بیا خالص دعا گانے کئی ہاں چکل بیا وجت شی نبی اثر کشی کئی بید اللہ لعزون ماتی لہٰذا منگا چکے والو چی دعا دی زمنگا قبول شی سختی پٹیم کی نمو پا حالات دراحت کی خو خوشحالی خو صحت راترے او خو اطمینان راترے بس منگ با دقا ٹیم کی دعا گانے غوارو اللہ نبا عافیت غوارو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اگر فرمائی یہ عجیب ہونتی حدیث آگا بیان کرے منگا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرمائی دا حدیث امام ابن ابی شیبہ المصنف کی نقل کرے بے اسناد صحیح امام بحقی شعب الایمان کے نقل کرے دے ابن ابی شیبہ کے الفاظ داری سلمان فارسی وی اذا کان العبد یحمد اللہ فی السراء ویحمده فی الرخاء کلچی او بندد اللہ حمد پا خوشحالی کی او پراحت کی اللہ حمد بیانی
بهیقی روایت است دی که اذا کان العبد دعاء فی الرخاء کله چې یو بنده په حالات د راحت او د خوشحالۍ کې ډېر زیات دعاګانې غواړي نو چې کله وایي دته تکلیف ورسیږي فاصابه ضر او دته تکلیف ورسیږي فدع الله او دې دعاګانې شروع کی یعنی یو بنده په حالات د راحت کې ډېرې دعاګانې غواړي ډېر استغفار او اسکار وایي خو چې کله تکلیف ته ورسیږي او په دغه ټیم کې دې خپل الله ته بیا لاسجود کی وی قالت الملائکه صوت معروف الت پاسمان کی ملائک وی دا خو معلوم آواز دے دا کم آواز سی برا راغے دا خو معلوم و مشہور آواز دے دا معروف دے من امر ان ضعیف دا دے یو کمزوری بندہ آواز دے چی مخکی منگا پیجنو دو مخکیم دعا گانے کولی وی فیشفعون لہو ملائک سپاری شروع کی اللہ تعالتا پاسمان کی یہا اللہ دا پلانی آواز دل تراور رسی دا دعای وکلی اللہ دعا لقبولکا فیشفعون لہو فإذا كان العبد لا يذكر الله في السراء ولا يحمده في الرخاء او کله چې بنده الله نه یادای نه په خوشاله کې نه په راحت کې دعاګانې نه غوښنه ذکر کوي فاصابه ضر او د تکلیف ورسی فدع الله او الله نه دعا وغواړي وي قالت الملائکه صوت المنکر ملائکه وي دا اوس ناشنا آواز دی دا خو مخکې موږ نه دی اورېدلی فلا يشفعون له ملائکه نه سری ورسپارش نه کوي لہذا منگا کغوار چی دعا زمان قبول شی پا حالات در آحد کی منگ دعا گانے غوارو حالات در آحد کی منگا ذکر دا اللہ کو چڑیر ذکر منگ دا اللہ کاؤ نو انشاءاللہ تعالی بیب دعا گانے زمان اللہ قبولی لکو اور پسی بل سبب کی داجی کرکو نو منگ بغوار چی منگا دعا گانے زمان قبول شی نو براحت کی منگ دعا گانے غوارو یہ روایت کی دار اگلی حاکم مصدرک کی نقل کرے سیول جامعی کی شیخ الباری رحمہ اللہ نقل کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ پر حد کی زان اللہ تو خیوا سمانا اللہ سے تعلق جوڑ کا سختی کی بستا تکلیف بے لڑے گئی سختی کی بھی استا دعاگان اللہ قبل زمانوں پہلا دراحت کی با پٹیو تعلق دا اللہ سر دا دعا او دا ذکر ساتو پٹیو تعلق ای بانے منور سکن خبری کی زمان بخفل پٹ رازی دا اللہ سر حسن رحمہ اللہ دا چی کلا دا حجاج ابن یوسف نو تخلیل حسن بصری رحمہ اللہ حجاج ابن یوسف یو ظالم گورنر تیرشیو دو عبد الملک ابن مروان دا یو ظالم گورنر اور دیر انتہی ظلم اکڑے دے تاست معلوم دے حجاج ابن یوسف الثقفی دیر علماء وجلی دی حسن بصری اغیم نپری خودو نچی کلا تیا خبر شو چی ما پسید کسان را لگلی دی پرشتی آگا لارن یو دوسر اکور تنوت حبیب ابو محمد دا اکور تنوتو خلق را لکور نے محاصر چا پھر کلا دے حبیب و تیویل حسن بصری تا ویل سو پہ حالات راحت کی سخاص دعا دا اللہ نا سخاص ذکر بدا تا دا اللہ کاو اغاو گوڑا کر زان اللہ اغا پوش چاو ما خوا کنی سے اختلی زان پہ حالات راحت کی اغا ٹیم کی دعا زان لے اختل پٹا چھ پٹا دعای اختل کوٹے تنوت چی کوٹے تے ننو تو تر حجاج سپیان پر سرال چی سپیان پر سرال کوٹے دا نو کتل تول کورے لٹ پلٹ کے سڑے بے نموت ون کور چیو سڑے تری تم شپکی کسان بار ترال حجاج ابن یوسف ترال حجاج ابن یوسف ویل قسم فلام پدک کوٹا کی دے ہو لیکن اللہ زمان سپیان استر گڑن دیکھ لی بالکل استر گڑن دیکھ خدا سے حالات کیوں بھی اللہ ستا دعا گانے قبلی دیو جنا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرمائل ول ادعو اللہ فی یوم سرائکا لعلہ استجیو فی یوم ضرائکا تو خوشحالی پورز دعا گانے غوڑا کہ دیشی دا تکلیف پورز اللہ دعا گانے قبولی کی خوشحالی پوقت کی دعا گانے غوڑا نو بل سبب اتم اغد کثرت ذکر اللہ کم سڑے چھ اللہ ذکر ڈیر کئی مخی خود آگان دی کم سڑے چھ اللہ ذکر ڈیر کئی دے دو دو آگان با اللہ قبلی اللہ قرآن کریم کے دے ذاکرین ڈیر زیت خصفات بین کری والذاکرین اللہ والذاکرین اللہ کثیر والذاکرات آگا کسان چھ اللہ ذکر کے ڈیر زیت آگا زنان چھ اللہ ذکر کے ڈیر اللہ دا آگی دے پارا بخن واجر عظیم تیار کرے دے یہ حدیث کی آگر ڈیر عجیب ہونتی حدیث سے یہ روایت کرا لی ابن ابی شیبہ کی کم خلق چھ داغی جبی دا اللہ پا ذکر بانی لمدی
دیو جنت ته په خندا خندا باندې داخليږي وي. صحیح حدیث کې راغلي دی، هغه حدیث ټوکلای ما، دا حدیث هم شعب الایمان کې نقل لسی سن سره نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ثلاثه لا يرد الله دعاهم، دری قسم خلق دے چې الله دعا نه رد کوي، دعا یې الله قبلی نه پای کې. او دا دے الذاکر، الذاکر الله کثیرا، هغه کس چې الله ډیر یادای، الذاکر الله الافلام سجی کوي، الذاکر الله کثیرا، هغه کس چې الله ډیر یادای دری کس دعا به الله رب العالمین نه رد کوي. دیو جن ضحاک ابن قیس اغه فرمایل اذکر الله فی الرخاء یذکرکم فی الشدہ، اللہ یادول پر راحت کی تاسو په سختی کی یاد کی. ویل یونس علیہ الصلوۃ والسلام اللہ په حالات در راحت کی یاد او خوشحالی کی یاد او نو چکلا مئی تیر کو نلا سویل فلولا انه کان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعثون، کچرت یونس علیہ السلام مخکد اللہ ذکر نکولے تسبیح نہ ویلے دے بدا قیامت پوری بدا مئی پدی خیر تکی عیسیٰ روی ہمک کی ذکر کا آوز کول اللہ دعا قبول اکلا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا اللہ مانا زیتے شوی دے ما معاف کو بس اللہ معاف نہ ہم سبب اغدار چیز منگ دعا گانا اللہ قبلی دائی دی پارا ببل سبب دائی چی منگ با دا اللہ پا لوینم بانی اسم عظم چوتوے لیکی دی پارا بانی بدعا گوالو دی اسم عظم نہ خلق و عنقا جوڑا کرے دا خلق اسی کی دا بزرگان یا پلانے بزرگو اسم اعظم یاد ہوئی او پلان میں ہوگی اسم اعظم تا تم یاد دے وے، صرف فرق دوم را دے چھ دی یقین خبر دا ستا یقین کم دے نہ مخکنو خلقو یقین سے واو اسم اعظم خو منگتا نبی خود لے دے پر ایک تا پٹواری سا خبر دا چھ دا پلانی اسم اعظم یاد ہو اغبت و آگانے کور قبلے دے با تیو خور سام قبلے گی خوچ ستا پی یقین جول شی اور اسم اعظم بارک بیا دا اہل علم ډیر اختلاف هغه تر اختلاف در طرف بیانوما بعض اہل علم ویلی دی لفظ اللہ دا اسم اعظم دی تقیم ابن القیم رحمہ اللہ ټول اسماء دی تراجی کی او بعض علماء دا ویلی پکې چې د الله په نمونه کې کم یو نوم هغه ستا په زړه ډیر اثر کوي بس مق اسم اعظم دی هر یو چی وی، لیکن بعض حدیثونو کې راغلی دی لکه نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو پیری یو سڑے ولید چا دعا اختلا دعای اختلا اپا دعا کی دسی ویل ویل اللہم انی اسألک بی انی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد الفاظی ویل اللہم انی اسألک بی انی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دا الفاظی ویل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو فرمائل والذی نفس محمد بیدیه لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب ويقسم فأغزات شد محمد صلى الله عليه وسلم داغ نفس داغ روح داغ پا قبضة كي داغ پا لاس كي دي سڑی دا اللہ پا اسم عظم بانی دعا وختلا حقا اسم عظم چی کل پی سوک سوال کئی نو اللہ ولا ورکی سو چی دعا کئی نو اللہ ولا دعا قبلی امام احمد نقل کئی دا حدیث بی اسناد صحیح صحیح سنت سرت لہذا دی روایت معلوم ہے جدا اسم اعظم دے اصل کہ اللهم انی اسالک بی انی اشهد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دار ایدور حدیث نے کہ امر اگر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین چدا اس اقرا ترمذی پر روایت کی اگر جب حسن با ال کلام دے خدا با کہ صحیح الاستاد روایت تے لسم سبب اگدا دے چ دعاگان زمان قبلی کی نو اگا اوقات کی منگ دعا گانے غوالو چھ پاگا اوقات کی اللہ دعا گانے قبلی نور باقیم کی دعا غوالو خو خصوصی احتمام بد آگا اوقات کو چھ پاکم اوقات کی اللہ دعا گانے قبلی ہاں اگا کم اوقات تی دا جدا موضوع دا دا با انشاءاللہ اندر جمعہ کی منگ بیانو دا خیرہ چھ کم اوقات تی چھ پائے کی اللہ دعا گانے قبلی ندارنگی اگا مکانونا اگا زینہ چھ پاکم کی اللہ دعا گانے قبلی یو اوقات تی یو زمانی دا غری مکانونا دی اگا مکانات اگر زین چھپائی کہ اللہ دعا گانے قبل اغب ان شاء اللہ تعالی بیانو یو لسم سبب اگر داد چکل یو سڑے غواڑی کہ زما دعا گانے دی اللہ قبول کی لمخ کے دی دعا کول نہ صدقہ ہو کی دام دعا دا قبل دل یو سبب دے مخ کی صدقہ ہو کدا لازم نہ چدا ٹول اسباب تو پیزل اختیار کا یو کل دی اختیار کا کل بلی اختیار کا کل بلی اختیار کا مخ کی دعا نہ
صدقہ وکا زکا پس صدقو سر اللہ مشکلات نورم دفقی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو پیری منزکو صلاة الکسوف نور طور شئو دائی منزی چوکو دا مانزن عروس تا بے خود بخل کو تیویل مختصر چونکہ پدا ورز بانے ابراہیم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زوی نماری قیبتیے نشی پیدا شئو اگا وفات شئو او پاک ورز بانے نورم طور ش نخل کو دا خبر شروع لا ول دا نور چی طور شوی دا ابراہیم دا مرگ دا وجن طور شوی دے دا قسم خیالات وسم بازی خلق کی دا سی چکر سوک مرشی او باران اخیشی یار ہوئی باران اللہ کو دا غد وجن یا سوک مرشی زلزلہ وشی یار گور دون عظیم شخصیت و زلزلہ وشوا یہ ٹوئے دنیا کی حکم مخمر گنہ کی گی او دا زلزلی جی کی گی نا مخمانی سڑے بکی نیک سڑے امری دا سی بیزی خبری دی نو پدا ٹیم کی چاویلو چی دا نور دا ابراہیم دا مرگ دا وجن تورش نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خلق ذہن جوڑی عقیدہ دا خلق جوڑی غلط نظر دا خلق جوڑ لیشی پاسی دا کلی شی منزکو نور صفاشو خود بے ویلا ویلے خلقا ان الشمس والقمر آیاتان من آیات اللہ لا ینخسفان او لا ینکسفان لموت احد ولا لحیاته یاد لری ورین ورس بمئی دا اللہ دا نخونا دو نخیری دا چا دا مرد دا وجنا دا چا دا جون دا وجنا توری گی نا لیکن اللہ پا دے بان خپل بندگان ای ری نو کل چا تاسوی نی نو ان ففزعو الی الصلاة تاسو با مانز طور پاسی گئی آئیر ای کسر اغلی فیدا رأیتم ذالکا کل چا تاسو دا وین چنوات طور شوید نو فدعو اللہ دا اللہ دعا گانے غالی وکبرو اللہ اکبر ایو الوید اللہ بینوی وصلوا منسكوا وتصدقوا وصدقوا كي دي ٹائم کے صدقے شروع کی ہوئی صدقہ دا ډیر زیات اهم کردار ادا کید دعا په قبر دلو کی دی باب کی واقع دی او سعودی عرب یو عالم دا واقع اغلی په دی باب کی شیخ صالح التقی پنمانی دا په سعودی عرب کی یو ښه شخصیت تیر شوی وسدی وس دور کی وس نزیر اور کیا غمے منڈے شیخ صالح التقی دیکھ پر واقع ذکر کی وہی زما دا پنزو کالو معشوم ہو پنزو کالو معشوم دگا تب شروع شوا دا تب کنٹرول ادا رہنا یو ڈاکٹر لزا بل ڈاکٹر لزا دنیا دوین پہ استعمال کے ہو کار ان کا آخر یو ڈاکٹر چور لماتے ہوئے چتر دیر ٹیسٹ لو کا نزلالم ما غټ اسپیټال ته چې ما لغې ټیسټونه وکړو ټیسټونه چې کله ما ته ملاو شنو زما غم نور سی واش زما بچی ته داسې مرض رسیدلې چې دا غي علاج ناممکن او که کېدنه انتهایی مشکل دا دغه الفاظ ناممکن یا که کېدنه ډېر انتهایی مشکل ماشوم زیمې دې پینځو کال دې ډېر په لوبو کې ډېر مینې ماشوم سر په دې ټیم کې لیک چړي شپه ورځ په غم کې اخته یم شپه ورځ په غم کې اخته یم دعاگان ام کوم ذکر اذکار ام کوم اخر ما تو ذہن کی دار علشی روایت نقل کر دے علماء و شیخ البانی صحیح الجامع کے نقل کر دے اگر بعض علماء پہلے سردی کلام کرے لیکن ذل علماء تو صحیح وئی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داو مرضاکم بالصدقہ دخپل بیماران و علاج پا صدقی بانے ہو گئی پھر دا حدیث میں مخی تراغے فوراً را پاسی دم ماویل چھ بیگال بزخام خا صدقہ کوم و دخپل معشوم علاج با پدی بانے کوم چھ دعا سر بصدقم کوم شپے تہجد ٹیم کے ذرا پاس رمضان سر میں خاص مقدار پہ سیر واغ سے چدا و دخل اللہ کو نم مانے اور قوم دا تہجد ٹیم دے یخنے موسم دے سادر میں وہ ایزان چاپیر کو باہر ترا ہوا تم گورم پدی کسو کی گرزم ہو چون کی شپدا و دا تہجد ٹیم دے بالکل غلی غلیا ٹول خلق خود پر آتے دے صرف ذرا پاس در امبار کسو کی گرزم چی چرت سوک ملاوی چی خما داوی چی پٹا صدقہ بکوم پٹا صدقہ فیدہ کئی ورے مڑو تم کا صدقی فیدہ رسائی پٹی صدقی کوئی بیدبی دی ما بھی خپکی کو بنخا زمان چی کلا مڑی وشی نو غاٹ سندراو لغاراو لالالے کو ٹول دا برا بیتر و تمن راجم کو چرسیان پوڑریان مالدار خلق غریبانان ہر قسم بلا بیتر و مبیل ماز و ماز گزار ٹول تراجم کو حلتا اور دا غشان دے اوخری غن اصلے پی خپل لومو کی جیارا پلانی سری دخپل تار و مور سر دیر امینو دے سی غن خیر آتے پسی کڑے ہو ما تا پتا دا کس مجبور دے
دی وای چې کچر ته زپسې خیرات ونکم خلق وای چې دی پلانی سړی خو پلار پسې سونکله پلار لکه چې بدیش خوشاله دی په خلق چې ارس وای وای دی زړه خپل الله رضا بغواړم زړه خپل رسول تابعداری بغواړم خلق دی لګیا شي وای دی خلق ځان خپل خېټه ته چل جوړ کړی چې وسته خیرات وکي سنډا غواړاله کی چې موږ پکې څه لګو خو دغه طریقه نه ده پټي پیسې راواله په پلار پسې کې مور پسې کې لاش پټ خلکو لے ورکا پټ خلکو لے ورکا جماعت کې ورکا مدرسه کې ورکا نور خلکو لے ورکا چې کوم مستحقین دي هغه لے ورکا پټ چې ستانه څوک نه خبريږي صرف الله ده نه خبري دا سي نوم د پاره د خلک کوي ناغه وي زره شپې را وته ما کوشش میکاو چې وسوک راته میلاو شي څوک راته میلاو نش سوچ کوم چې وسوکم ما وکتل یو ځای کې یو سپین پیشو پروت دی سپین پیشو پروت دی او بچی ور سره دی خپل بچو لا پي ورکی شو دول ورکی او زه چې ور نږدې شوم د پیشو باندې د ولګي آثار موجود دي د ولګي آثار په دې باندې موجود دي نزه فورن لاړم ما خوراکي اشیا راوړو ایته موراړ پر اخی زر زرو خاړه او ډیر سی په طبیعت کې شو خوراک می پیوک دم د الله یو مخلوق دی او بیا پیشو خو خاص کر دای خوري خیال ساتل پکاري نو یزه چې کور ته رالم بیرته او پری وتم تهجد مې وکړه بیرته پری وتم چې پری وتم ما خوب ولیدم خوب کې الله بشارتونه خلکو لور کوي خوب یې ولیدم په دې خوب کې زګورم زما ماشوم زی پروت دی دبرنا تور تور کارغان پر اخته کې گزارې پې کوي او زه ډېر لرې د خپل ماشوم نو زما د ماشوم چیغې وایي دای د بچکول څوک نشته ری زه یم چې زه ور رسېږم نو ماشوم چیغې اوس په څه کوو بلې کې چې موږ ته لکه سپین پیشو خوب دی ګورې هغه سپین پیشو چې ما ولا کوم خوراک ورکړې و هغه را منډې کړې و کارغانې هلته مات کړه کارغانې مات کړه زه چې راویښ شوم ما ته خو پته ولګېدله زه ماشوم له ورغلم چې ماشوم له ورغلم د هغه په مخ باندې د صحت آثار ښکاره کېږي روخ کاره کیږي کله چې سهار شمه ماشوم اسپتال ته ویول چې دای کله میډیکل رپورٹ منګا ډاکټر ته پیش کو ډاکټر حریان پادیش بلما ته چې څه شل لیکلې دی بلما ورته چې څه شل منې کله د قدې بلما ته چې ستا ماشوم کې هیڅ قصور نشته ری بالکل ساس ټیسټونه صفا دی ویل زمارونو چې کله مشکلات ختم ورغړې د دعا نه مخکې لکه صدقه کوي الله رب العالمین به انشاء الله تعالی مشکلات زمنګ ختمي الله رب العالمین زمنګ دعاګانې هغه قبولي کی انشاء الله تعالی اند جمعه کې دا موضوع بیانو چې په کوم اوقات کې دعاګانې خې قبليږي او کټي مسروج بیا بادام بیانو چې کم کم خلق دغه دعاګانې قبليږي انشاء الله تعالی دې بیان باندې جمعه کې کو اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر